الحمد لله الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. أما بعد، دانا جيني الغياس إسلامي تلفزيون قدر منو أو عزت منو لدنكو خندو أورنو، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قدر منو لدنكو درشدي أرطولني خبروني تمشرا غلاست وهم پدی خبرونه کی با پدی ونی کی موږ د تعاون او د مرستی او د همکاری پر فلسفی د هغو پر ګټو او پر ټولنه کی د تعاون د همکاری د مرستی اړینوالی او مهموالی باندې به خبرې وکړو. قدرمنو لیدونکو، موږ په تېره اونۍ کې د مور پر حقوقو باندې خبرې کړې وې چې مور څه حقوق لري پر اولادونو باندې، او اولاد څومره مسؤلیت لري، څومره مکلفه دی چې د مور حقوق ادا کړي او خپل مسؤلیت د مور د حقوق پر وړاندې وپیژنې. په دې اونۍ کې موږ غواړو چې د مرستې، د تعاون، د همکارۍ په اړه باندې خبرې وکړو. فرق نه کوي چې د مرسته، تعاون او همکاري په کورنۍ کې وي، د مور و پلار سره وي، د میرمنې سره وي، د خوندو وړونو سره وي، او که په ټولنه کې د بېوزلو خلکو سره وي. الله جل جلاله په قرآن عظیم الشان کې وایي چې تعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. تاسو مرسته وکی، تاسو همکاري او تعاون وکی پر ثوابو باندې، پر نیکو اعمالو باندې، پر نیکو کاریو باندې. هر هغه ځای کې چې تاسو وینئ چې یو ځای کې یو نیک کار کیږي، یو غوره کار کیږي، یو ښه کار کیږي، تاسو په هغه کار کې ونډه واخلئ، تاسو په هغه کار کې تعاون او همکاري وکئ. ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، پر ګناو، پر معصیتو، پر تجاوز او پر دو باندې بیا همکاری مکوی. قدرمنو لیدونکو، که موږ او تاسې د انسان فلسفه وګورو، انسان داسې یو موجود دی چې هغه د ټولنې د منځ څخه را پورته کیږي او د ټولنې په منځ کې ژوند کوي. همداسې چې د یو ماهی ژوند بېله دریابه، بېله اوبو غیر ممکنه دی، داسې د انسان ژوند هم بېله ټولنې غیر ممکنه دی. ځکه وخت چې ټولنه نه وي، انسان خپل و غوښتنو ته نه رسیږي. الله جل جلاله د انسان غوښتنې، نیازونه، ضرورتونه دا ټوله په ټولنه کې نغښتې دي. یعنی یو انسان نشي کېدلی چې ټوله ما یحتاج د زندګۍ او ټوله غوښتنې خپل او ټوله ضروریات خپل د ژوند په خپله تامین کړي. ځکه تاسو وګورئ، یو نفر چې هغه بزګر وي، په اطرافو په دښتو کې کښتونه کوي،
هغه وخت مریض کیږي، هغه نه جوړی کیږي، ناروغ کیږي، هغه ضرورت و ډاکټر ته لري، هغه ضرورت و دوا ته لري، هغه ضرورت و طبیب ته لري، او هغه بزګر ضرورت و کور ته لري، و انجینر ته لري، و مهندس ته لري، هغه څوک چې کور ورته جوړ کی، او هغه بزګر د کالیو د اغوستلو لپاره چې کالی واغوندي، په ځان که کالی وپوشي، د کالیو د رغولو لپاره خیاط ته ضرورت لري، د بازار څخه د کالیو اخیستل و د کالیو و تجارت ته ضرورت لري. یو امام چې په یو مسجد کې هغه بزګر راځي جماعت کوي، یو امام ته ضرورت لري، د هغه اولادونه و یو تدریس ته ضرورت لري، استاد ته ضرورت لري، مدرسې ته ضرورت لري، دا ټول یو د بل سره ارتباط لري. اوس دا یو شخص نسی کېدلی چې هم د دې ډاکټر وي، هم د دې بزګر وي، هم د دې امام د مسجد وي، هم د دې استاد وي، هم د دې خیاط وي، هم د دې ټول د ژوند ما احتاج برابر کی، ځکه دا هغه عمر دومره خواهش نه کوي چې دې شل کاله درس وایي چې دې ډاکټر سي، بیا دې څو کاله بزګري وکړي، بیا دې داسې. همداراز د ټولنې هر قشر، هر فرد، هر وګړی د ټولنې هغه په یو نوه د نورو وګړو سره د ټولنې ارتباط لري، ځکه که نور هیڅ ارتباط هم ونه لري، نسبي ارتباط ونه لري، نسبي ارتباط ونه لري، قریب نه وي ورته، بیا هم خپل د ژوند د ضرورتونو، د غوښتنو، د مایحتاج لپاره مجبوره دی چې هغه ته ضرورت لري، د هغه سره اړیکې په وساتي، ارتباط برقراره کړي. هغه سړی چې ډاکټر دی هغه مجبوره دی خپل د خوراک دپاره دا بزګر څه یو شی واخلي، بزګر مجبوره دی چې د ډاکټر سره ارتباط او اړیکه وساتي د دې دپاره چې د طبابت وسي. نو رالو پر دې باندې چې د ژوند، انسان ژوند په ټولنه کې ډیر اړین دی، انسان بیل ټولنې ژوند نسی کولی، ځکه د انسان ټوله ما یحتاج هغه شان چې انسان ضرورت ولري هغه په ټولنه کې پیدا کیږي. که تاسو وګورئ یو څوک اطرافو ته ولاړ سي، شاید ډیر شیان چې دی غواړي راځي د ښار او د ټولنې څخه یې اخلي. یو څوک په غره کې ژوند وکړي هغه ته به د ژوند ټوله ما یحتاج نه وي برابر. نو الله جل جلاله د انسان ژوند داسې یو ژوند، انسان داسې یو موجود پیدا کړی چې هغه باید په ټولنه کې ژوند وکړي. نو چې اوس رالو پر دې باندې چې موږ د ټولنې څخه پیدا په ټولنه کې ژوند کوو، په ټولنه کې یو سلسله موضوعات دي چې موږ باید هغو ته ډیر پاملرنه وکړو، ډیر متوجه اوسو ورته. هغه تعاون او همکاري یو د بله سره ده، یو د بله باید موږ مرسته سره وکړو، تعاون سره وکړو، همکاري سره وکړو. اوس دا تعاون او همکاري مهمه نه ده چې په کورنۍ کې وي، حتما نه ده چې په ټولنه کې دی وي. یو خاوند خپل د میرمنې سره همکاري او تعاون کولی سي، مرسته کولی سي په یو کار کې. یو میرمنه خپل د خاوند سره مرسته کولی سي، تعاون کولی سي، همکاري کولی سي. یو زوی را ولاړېدلی سي چې خپل د مور لاس ونیسي، د هغې سره مرسته وکړي. مور یې سپین سرې ده، پلار یې سپین ږیری دی، هغه لیدلی دی. زوی را ولاړېږي چې د هغو لاس نیسي، د هغو په لاس د دوی هغه لکڼه ورکوي، دوی ته ډوډۍ راوړي. دا ټوله مرسته ده، دا ټوله تعاون دی، دا ټوله همکاري ده. همداسې چې وخت چې موږ ماشومان یو، ډوډۍ مو نسي خوړلی، د باندې نسو وتلی، موږ یې وینو چې دا مور و پلار خپل د هغه لور یا زوی، هغه ماشوم چې د ده په کور کې دی، ډوډۍ په لاس اخلي، په خوله یې ورکوي، مرسته ورسره کوي، تعاون ورسره کوي، همکاري ورسره کوي. نو بیا چې هغه پلار و مور د پښو ولوېدل، بیا زما او ستا
دنده او وظیفه دا ده چې موږ هم داسې چې موږ کوچنیانو د پښو لیدلي وو لاسو پښو محرکات نه درلود، موږ ډوډۍ نه سوه خوړلی، هغه پلار مور په هغه شان او شوکت موږ ته ډوډۍ په ګوتو راخیستل، په خوله کې راکوله چې موږ یې وخورو موږ ماړه سو. هر څوک، هر انسان، هر مسلمان، هر ځوان پر دې باندې مکلفه دی چې دی څه شي وکړي، د پلار او د مور، د خور او د ورور، د میرمنې او د کورنۍ د نورو اعضاو او د ټولنې د غړو سره څه شي وکړي، مرسته او تعاون او همکاري وکړي. په کور کې کیدلای شي سړی خپل د میرمنې سره تعاون او همکاري وکړي. په دې باندې سړی باید ونه شرمیږي چې یو وخت یې میرمن ناجوړي، دی ولاړ شي یو ګوله ډوډۍ ورته جوړه کړي. سر وکال ټول عمر هغه میرمن خپل د خاوند په خدمت کې ده، ټول عمر که یخ دی که ګرمي ده هغه میرمن ولاړه د ډوډۍ جوړي، چای ورته جوړي، خدمت ورته کوي و خاوند ته. نو یو وخت چې هغه د لاسو پښو لیدلی وي، یو وخت چې هغه ناروغه وي، یو وخت چې هغه دون استطاعت و قدرت و توانایي ونه لري چې هغه د ډوډۍ جوړه کړي، هغه یو مرستې ته ضرورت ولري و همکارۍ ته ضرورت ولري، نو بل دلته بیا د خاوند وظیفه ده، دا دنده ده چې دی څه شي وکړي، خپل د میرمنې سره مرسته و همکاري وکړي. په کور کې د میرمنې پر وړاندې غیرت نه کیږي چې موږ را ولاړ سو چې ولا زه خپل میرمنې ته کار نه کوم، دا بیخي بې غیرتي ده. نبی علیه الصلاة والسلام خپل د میرمنو سره د کور په کارو کې مرسته کول، وخت چې ضرورت راته لري، وخت چې مرسته غواړي راڅخه، وخت چې مرستې ته اړتیا لري، ضرورت لري، نو دلته زموږ او ستاسو دیني مسؤلیت دی، اسلامي مسؤلیت مو دی چې موږ خپل د میرمنې سره، خپل د پلار و مور سره، خپل د کورنۍ د اعضاو سره مرسته وکړو، د ټولنې د غړو سره مرسته وکړو. نبی علیه الصلاة والسلام وایي چې ان الله فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیه، خدای تعالی خپل د هغه بنده په کومک کې دی، هغه بنده ته کومک کوي چې دی د الله تعالی و نورو بندګانو ته مرسته او کومک ورسي. راځو موضوع پر دې باندې چې نن ورځ په دې یخ ژمي کې چې د یخوا واورې ورېدلي دي، د یخوا بارانونه دي، کونډې، یتیمان، بې وزله، فقیران زموږ او ستاسې په ټولنه کې ډېر دي. موږ باید د هغه ثروت او هغه دارایي چې الله جل جلاله موږ او تاسې ته راکړې ده، د هغې څخه ګټه واخو او هغه د هغې دارایي او د هغې پیسو څخه و دغه بېوزلو، فقیرو، کونډو، یتیمانو ته چې په دا یخه یخنۍ او په دې واورینه هوا کې د باندې ناست دي، یا مو همسایه دی، یا مو کلیوال دی، یا مو قوم دی، یا مو قریب دی، یا هر څوک چې دی، یو مسلمان دی، چې وینو چې هغه باندې هوا سړه ده، هغه باندې یخ کیږي، هغه شی نه لري، دا زموږ او ستاسو مسؤلیت دی چې موږ د هغه سره مرسته او همکاري وکړو. دومره دارایي چې الله جل جلاله موږ او تاسو ته راکړې ده، په اسانه کولای سو موږ د یو مسلمان کور ورتود کړو، په یو من بوټو هم کولای سو چې د یو مسلمان مور، د یو مسلمان پلار، د یو مسلمان میرمن، د یو مسلمان اولادونه چې هغه شی نه لري، هغه پیسې نه لري، هغه استطاعت و توان نه لري، د هغه کور ورتود کو، او الله جل جلاله به موږ ته ثوابونه را نصیب کړي. که موږ په دې فکر کې وو چې موږ سهار د کوره راووځو چې په لاره کې یو بېوزله ښځه وي، یو کونډه وي، یو یتیم وي، یو فقیر، یو بېوزله کس وي، موږ په دې فکر کې وو چې و دغه ته یو لس روپۍ ورکړو چې یو ډوډۍ ورته شي. ان الله فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیه، بیا چې ته په دې فکر کې وسې او ودو ته مرسته کوي، بیا الله جل جلاله په ډېرو سختیو باندې بیا تا ته مرسته کوي. موږ ټوله د ټول شي څه پوره نه یو، داسې یو وخت راځي چې یو داسې یو ستونزې ته ولېږو چې باره مو
لاس پښې د ټولو څخه تاوي مخکې تر دې چې یو داسې مصیبت ته ورداخل سو، مخکې تر دې چې یو داسې ستونزې ته ورداخل سو، راسي چې د الله جل جلاله عاون کو ماکو همکاري د ځانه سره ولرو. دا چې موږ د یو بېوزله یو فقیر یو یتیم د یو انسان سره مرسته کوو، دا باعث د دې کېږي، دا عامل د دې کېږي چې الله جل جلاله په یو بلې سختۍ کې زموږ او ستاسو سره مرسته وکړي. هر څومره چې موږ همکاري او مرسته او خدمت خلکو ته وکړو، دا د الله جل جلاله څنګه هلته ثبت دي، دا نه ورو کېږي. که مو یو چا ته خدمت وکړئ، که مو د یو چا سره مرسته وکړله، که د یو چا سره همکاري او تعاون وکئ او هغه سړي مننه درڅخه ونه کړه، هغه ستا تا ته احسان ونه کوي، ستا احسان یې ونه وي، بیا وپوهېږي چې الله جل جلاله د هغه ثواب، د هغه ګټه، د هغه منفعت تا ته ساتلی دی. یو وخت کې وایي مسلمان په یو کوڅه کې تیرېدی، وایي یو چا خښتې وړلې، یو مسجد کې خښتې وړلې، وایي ده د یو خښته هغه ولي چې دا خښته په لاس راکړه، ده یو خښته ورغورځولې، په لاس یې ورکړې ده. وخت چې دا سړی وفات شوی دی، بیا وایي هغه د دوژخ ور چې راته د ده په لاس کې دا خښته وه، یوه خښته چې ده ورکړې وه د مسجد دپاره، یوه خښته چې ده تعاون کړی وه، همکاري کړې وه، د دومره د ګناهو د عذابو مخې ورته نیوی، وایي هغه خښته بیا دوژخ ور ته ونیوله، هغه دوژخ ور به خپله تر شاته. په کتابو کې داسې یو مسله راځي، تاسو وګورئ د یوې خښتې دپاره چې شاید هغه سړی پوهېدی که نه پوهېدی چې دا مسجد جوړېږي تنها د برنا دپاره، د خدمت او د همکاري او د مرستې او د تعاون دپاره یو خښته په لاس ورکړله، خدای تعالی دومره احسان پر وکړي، دومره عظیمه محبت یې ورسره وکړي، نو زما او ستا سره بې څنګه نه کوي. ما او تا چې راولاړېږو چې د یو یتیم، د یو کونډې، د یو بېوزله، د یو فقیر، د یو هغه کس چې هغه په دا یخه هوا کې د ده یخ کېږي، موږ ورځو د ده کور ورته ودوو، دوه منه یو من بوټي ور وړو، یو من وړو وریجې ور وړو، غوړي ور وړو، دیګې ورباندې کوو، الله جل جلاله به څومره غټ احسان زموږ او ستاسو سره وکړي. هر څومره چې موږ خپل د ماله مرسته کوو خلکو ته، پلار و مور ته کوو، میرمنې ته کوو، اولادونه ته کوو، نورو د مسلمانانو کونډو ته کوو، زموږ او ستاسې په وطن کې کونډې ډېرې دي، یتیمان ډېر دي، بېوزله فقیران ډېر دي، که موږ او ستاسې دغه صدقه او خیرات و هغو ته ورکوو، د دې عزم و د دې نیت، د پاک نیت و د پاک عزم خاوند ته به الله جل جلاله څومره غټ ثواب و احسان ورته وکړي. نو راسئ چې موږ او تاسې د همدغه لحظې څخه چې شی لرو په کور کې، شاید ټوله انسانان په یوه شکل نه دي، دا پنځه ګوتې ملا نه دي سره برابرې، شاید پنځه وړونه وي، یو ورور پکښې دارا وي، یو ورور پکښې متوسط، یو ورور پکښې فقیر او ناداره وي. موږ یې باید اول خپل د کورنۍ د اعضاو څخه ونیسو چې خپل په کورنۍ کې مو بېوزله بېچاره فقیر څوک دي، د هغو سره مرسته وکړو. مهمه دا نه ده چې د پیسو مرسته ورسره وکړو، مهمه دا ده چې د هغه غوښتنه ور، هغه غوښتنه چې دی غواړي، د هغه غوښتنې یو ځای ته د ده خبره ور ورسوو، یو ځای ته د ده غوښتنه ورسوو. که ډاکټرۍ ته ضرورت دی، ډاکټر ته اوسو، که په کور کې وړه وریجې نه لري، کور کې ورته واخ. راسئ د اول یې خپل د کوره شروع کړو، خپل د میرمنې، خپل د پلار و مور، خپل د وړونو اقرباوي، قریبان، نسبي قریبان، څوک چې په نسب راسره شریک دي، هغه موږ ته اولویت لري. موږ د هغو سره احسان و نیکي باید وکړو، موږ د هغو سره مرسته او همکاري باید وکړو. وروسته بیا راسو په ټولنه کې وګورو چې په ټولنه کې مو څوک بېوزله او فقیران دي، همدغه مال و دغه ثروت و دغه سالم بدن چې الله جل جلاله موږ تاسې راکړی دی، دا هم الله جل جلاله راکړی دی.
هغه کس چې نه دی ورکړی هغه هم الله جل جلاله نه دی ورکړی. هغه کس چې فقیر دی، بې وزله دی، بیچاره دی، دا د الله جل جلاله حکم پر دغه تللی. شاید دا به وي چې الله جل جلاله به ما او تاسې څخه ازموینه اخلي، زموږ او تاسې څخه به امتحان اخلي چې موږ څه کوو د الله جل جلاله د نعمتونو سره چې موږ او تاسې ترې راکړي، موږ څنګه برخورد کوو، څنګه تګ رفتار کوو، آیا موږ دغه نعمتونه دغه احسانات چې الله جل جلاله زموږ او ستاسې سره کړي دي دا و نورو ته رسوو کې نه رسوو، آیا د خلکو سره مرسته کوو کې نه کوو. راسي چې په دې ژمي کې په دې یخ کې اول د پلار و مور څه شروع وکړو، ورسو د پلار و مور خبر واخلو، ورسو د پلار و مور څخه پوښتنه وکړو چې مورې څه حال دي، د یخ به دې نه کېږي، څه شته ضرورت لري د پلاره څخه همداسې هر هغه شي ته چې ضرورت لري هغه زه درته برابرولی سم. و میرمنې ته راسو، میرمنه زموږ د ژوند شریکه ده، هغه زموږ او ستاسې و شاته لکه یو غر ولاړه ده، څه شي چې ضرورت لري ورته وایه، طبابت ډاکټرۍ ته ضرورت لري، نور شي ته ضرورت لري، هر شي چې ضرورت لري تعاون او همکاري باید ورسره وکړو. بیا راسو وړونو خوندو ته اولادونو ته، تر هغه ځایه راسو ګاونډیانو همسایهګانو ته وګورو چې زموږ په هر څوک خپل همسایه پیژني، هر څوک خپل ګاونډۍ پیژني چې کوم ګاونډۍ مې شی لري کم یې نه لري. هغه یو کیلو غوښې چې ته خپل په کور کې اخلې دوه سیرې هغه ګاونډي کور ته ورواسو، اته سیرې خپل په کور کې وخوره، دا به الله جل جلاله څومره غټ احسان موږ سره وکړي، څومره ثوابونه به موږ ته راکړي. ډېره خبره. نو قدرمنو لیدونکو، زموږ او ستاسې مسؤلیت پر تعاونو همکاري پر نیکیو باندې ده، پر ښه کارو باندې ده، او که موږ پر ښه کارو باندې پر نیکیو باندې تعاون او همکاري کوو بیا الله جل جلاله زموږ او ستاسې سره تعاون او همکاري کوي په هغه ځای کې چې مو ضرورت ولرو ورته، او موږ او تاسې تل د الله جل جلاله و مرستې او همکارۍ ته ضرورت لرو. د الله جل جلاله مرسته او همکاري زموږ او ستاسې سره نه وي، موږ او تاسې نه د دنیا او نه د عقبا کې سرمخې راوتلی سو، نه کامیابه کېدلی سو، نه بریالی کېدلی سو. دا چې په هر ډګر کې په هر ازموینه کې موږ او تاسې بریالی راوتلي یو، دا د الله جل جلاله تعاون، د الله جل جلاله مرسته، او د الله جل جلاله همکاري ده زموږ او ستاسې سره. نو الله جل جلاله په قرآن عظیم الشان کې زموږ ته غواړي چې تی پر نیکوی باندې، تی پر ښه کارو باندې مرسته وکړي، او د بدو کارو څخه ډډه وکړي. هر ځای چې یو بد کاري، هر ځای چې یو فحشایي، هر ځای چې یو فسادي، هلته باید موږ همکاري ونه کړو، کوشش وکړو چې هغه په لاس، په ژبه او په زړه باندې د هغه څخه خلک منع کړو. نو قدرمنو لیدونکو، الله جل جلاله دې وکړي چې زموږ او تاسې مرستې او همکاري خاص د الله جل جلاله د رضا دپاره وي، او په دې د یخه هوا کې په دې ژمي کې به موږ انشاءالله د هر چا سره مرسته کوو، د میرمنې سره، د خاوند پلار مور پلار، او د وړونو، د کورنۍ د غړو، او د ټولو مسلمانانو سره. دا مو باید قصد و، دا مو باید نیت وي چې څه شي کوو، چې مرسته کوو، همکاري کوو، څو چې دا انسانان هر څوک چې ضرورت لري هغه خپل ما یحتاج د ضرورت ته ورسیږي، او هغه ضرورت یې رفسي. نو قدرمنو لیدونکو، زموږ او ستاسې د نن شپې خپرونه همدومره وه. انشاءالله تر راتلونکي خپرونې چې بیا زه ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم، تاسو پر لوی او بخښونکي الله جل جلاله سپارم. السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته.